وګوره موږ سره اوس یو سرټیفیکیټ به موږ څنګه ډیزاین کوو که نه د سرټیفیکیټ ډیزایننګ میتھډز دي اول خو به تاسو راشئ د لیاوټ ته به راشئ که نه لیاوټ ته به راشئ او دې ځای نه به پیج سیټینګ وکړئ زموږ چې کله هم پیج اخلو نو پیج به موږ دې ځای نه A4 پیج به موږ اخلو A4 که نه او دا یونټس چې کوم دی دا به موږ انچز کې وکړو یونټس به انچز کې شي دې نه بعد سرټیفیکیټ چې کوم ویټ دی که نه دا اوس لینډسکیپ سایز دی موږ سره نو ویټ دی موږ سره 11.5 دی که نه لینډسکیپ دی ویټ دی زیات دی هایټ یې کم دی او هایټ موږ سره دا 8.5 دی کلیر شو سرټیفیکیټ چې کوم سایز دی که نه نو که دا زه اوکې کړم وګوره دا پیج به هغې ته کنورټ شي داسې دې نه بعد زه چې کله هم سیټینګ کړم نو سیټینګ دپاره به زه دې ځای نه یو ریکټینګل واخلم داسې لکه وګوره همدومره سرټیفیکیټ نه پرنټ کېږي که نه زه به ریکټینګل کې خپل ټیکسټ کړم دغه پیج مطابق وګوره داسې یو ریکټینګل به تاسو کړم وګوره داسې ریکټینګل دومره کافي دی بل دې له به یو سپیسیفیک کلر بوله ورکړي دا ستا د سرټیفیکیټ کلر دی ښه چې څنګه کلر ورکړي هغه ستا خپل چایس دی دې ځای که ډبل کلر ورکړي نو راشه F11 ته به راشه ریکارډینګ هم انسټارټ کړئ نو را بشي F11 ته اور F11 نه بعد به کسٹم سټایل به وکړي لکه ټو کلرز راولي لکه زه ورته یم چې سې یو دا کلر راوله او یو موږ سره دا کلر راوله داسې یو 2 کلرز به راولي دا به دا ستا سرټیفیکیټ کلر شو که نه بیا وګورم مخامخ لیکل شوی اول یې داسې سرټیفیکیټ یې لیکلی دی ځای نه نو وګوره موږ سره اول لیکل شوی سرټیفیکیټ دا شو موږ سره کلیر شو دا سرټیفیکیټ به راوړې دلته به یې پټ کړی دی دې سایز به لږ زیات کړی داسې کلیر دا سرټیفیکیټ سایز شو بیا راشه دې ځای نه وګوره دا یې موږ سره سټایل شو او لږ یې بولډ هم کړی دی کلیر شو او بل دې لپاره آوټلاینز چې کوم یې دا وکړو کلر بوله چینج کړو دا سټیک شو کلیر شو تاسو به کلر ګورئ که نه چې کوم یو ښه ښکاري دا کلر شو بیا موږ سره رجسټریشن نمبر دی رجسټریشن نمبر رجسټرډ نمبر چې کوم یو نمبر یې که نه بس هغه نمبر بوله ورکړي دی دا رجسټریشن نمبر شو رجسټریشن نمبر به واخلې دلته به یې پوه شو دې نمبره به چې کوم دی لوګو راځي دلته به موږ سره لوګو راځي که نه دا رجسټریشن نمبر شو کنټرول سپیس او دې نه بعد یو سټایل یې ورکړل دې ځای نه یو سټایل یې چوز کلیر شو او دا سایز هم لږ معمولي زیات کړی کلیر بل نیشنل انسټیټیوټ آف مینجمنٹ سټډیز پېښور که نه وګوره دا ټیکسټ ولیکه نیشنل انسټیټیوټ آف مینجمنٹ سټډیز پېښور کلیر شو بس دا راواخله دلته یې پټ کړی دا سایز یې لږ معمولي زیات کړی کلیر شو سایز یې زیات شو
او دینه بعد دله یو سټایل لور کا دا سټایل کوئی شي دی باندې لګي بولډم کړه او دې څنګه یو کل کوم دا کاری ګوره دا کار شو بیا مو سره affiliated with trade testing board KPK Peshawar affiliated with trade testing board KPK Peshawar clear दावर आवडे दावर the books so you should दावर underline yes okay और this is another style normal or they will bold and she does that size like मामूली काम करेगा clear check the color model or carries and over any color clear بیا وګوره بل ټیکست دی all for this in the italic of this is to certify that Mr. underline Vamshikana Dashmusara son of was admitted to the Dabarashi clear dele o style of coma vertical clear so beyond the department of Department of IT from 1/7/2016 to 31/12/2016 and successfully passed all the requirements. Clear? Dabarashi. और दे दबो मोर खुला देखो मैं स्टाइल एम्प्टी ब्लैक पे दाबराशी clear? ब्याज तुमने of the said faculty
دا شو صحیح شو خو اوس موږ سره سی ای ټي دی سی ای ټي دا خو هغه نه راخیستل شوی نیټ نه تاسو دا لوګو نیټ نه راخیستی شي دا به یلو کلر او دې له شیپ ټول به راخلئ دا آی نه دا به لږ را لاندې کړم داسې او دې له به یو خیر یو سټایل نوم له ورکوي بس یو کلیر شو دا به راخلئ ټیک شو سټایل یې لږ معمولي کړم or there is a certificate in information technology. او دلته لږ دا ټیکسټ دی که نه دا خو لیکلی شئ صرف چې کوم دی دلته وګورئ دا ایډمنسټریشن دا لاین وپټ کړئ دلته او بیا حکایت شینواري شو صحیح شو دا ډایرکټر دی او نیمز شو ډایرکټر او نیمز دا شفټ او دا مینس دی صحیح شو او بیا نیشنل स्टेम का पारा वगैरह और बया बल एडमिनिस्ट्रेटर वो शुभ सरदार और दोनों के एडमिनिस्ट्रेटर और बेलन वगैरह और लास्ट के पोस्ट فلم جوړولای شي او دا خو اوسل ته سټیم پروګرام لګي کنه سټیم پروګرام موږ کله نه شو کولای بهر لګي سټیم په ساين وغیرہ کوي ٹھیک شو او دلته به لوګو راشي لوګو به داسې راولي فایل ته راشي امپورټ ما سره دلته انډیکیټ انسټیټیوټ لوګو داسې دا راوړم هل بل نشته کنه بس کلیک کړه لوګو وایي له نو خوش دا لوګو شو او اوس دا خو لږه دا خو داسې دا کوم چې دلته راغلي دا خو نټ نه به دا ډاونلوډ کېږي نټ نه ډاونلوډ کا او مطابق بس کاپي کا او پیسټ هو نټ نه زیاته فائدہ نشته بل خو مشکل دی بل خو څه جوړې نه بس نټ پر سره او کې ځنه کاپي راوړي او دلته چې کوم دا لوګو راځي شو دا بس نټ نه دی تاسو راځي شي دلته وګورئ خوش بیا چې کوم دا بار اوټلاینز دي وګوره دې بار دې باندې کلیک کړئ او دې له اوټلاین سټایل دې ځین اوټلاین کلر ډایلاګ راشي اوټلاین دا بل دا او دې ځین دا ویډ کې ټوکړه او سټایل چې کوم دی سټایل وګورئ
ښکاري که نه ریزنبل ده ٹھیک شو اور دې دا آؤټلاینس چې کوم کلرز دي که نه د کلر نه وخت دی چې any color دا کلر وکړه پوه شوې نو راشه فایل ته راشه او سیف کړه پوه شو سیف په دې ځای نه په ډیسکټاپ باندې سیف کوم دا خو په کورل ډرا کې سیف شي که نه کورل ډرا کې سیف شو په پکچر فارم کې ټیبل چېرته وړې که نه نو بیا به ایکسپورټ ته راشي او زه یې په ډیسکټاپ باندې ایکسپورټ کوم لیکم صحیح شو دې ځای نه ایکسپورټ دا به اوکې کړو نو پکچر فارم کې به تا سره سټور شي بس بل چېرته یو اس بی کې چېرته وړې ته نه کېږي نو دا ډبل کلیک ته دا ستاسو پوه شوې او دا خو کورل ډرا کې اوس کېدای شي او بل ځای کې کورل ډرا چېرته نه وي بیا خو ته نه شي کولی که نه کېدای شي بل سیسټم کې ته چا راوړې پرنټ وباسي هلته کورل ډرا نه وي که نه بیا خو هغه نه شي پرنټ کولی نو هغې لپاره ایکسپورټ پیج هم استعمالولی بس